apa sih nggak ngakli? Muri apa salgirnya nawa? Sama aja nasa, sama aja nasa. Dad sih nggak kabari kayak baci? Muri, anta mana masa ulidan? Kamce mata nulidan pakar. Dan aku pas syarma ulidu. Chasara cima ta junwa ade kadiwi. Chasara cima mina kadiwa. Sapa madiri sanna di muri. Omofiyo wazimasti. Nandar ta daluriyo sal ke muri. Tachi chasara zamada wadu fe salakadi da. Zada wadu nen kharko minka. Dad sewe bache. Yo zal chie varishtoshi. No tar kya mata puri na matigi. Nan bada arishta matigi muri. Sakachi samamina badalta razi. Om mama zasara da nisi na puzi. सराबलम जड़ गया सराबलम तब बच्चा सरा ना और माँ सरा थी माँ सरा उसे तासर निश्चित ले और उन्हें तासर वादे पुले शुम शाहजादा सरा मीना कौन शाहजादा सरा शाहजादा शाहजादा ता खुदा कसम खोर ले चित्ता बद सलीम खान हर अरमान पूरा के ना दानिश के रे दानिश के रे اے شہزادہ تب اس خپل مینا دبل پجو لے کی اچھے ماں تا پتہ ہو لگی کہ تاز دوانو خپل کی مینا کولا وہ سو آیا تا غیس رمینا کے آو کنا سرے سرمینہ نکو تا خبری سرے پوسیر ستا پا جب آبانی دی تظرمین دی یو خودے خبر دی تدا مگڑا سلیمہ چزستا تا دیتا ما چینا گریتا سر ستا خبر ہو کرنا اوستا دا خوش آلو دا پارا سر ہر قسم قربانی برکولیشی چی مرد دی ولی دو نو دا خپل منل امون کرسوی دیر بیس انسانی او آیا چی آگا ستا دینا دا او ستا نے سوکم نشی جدا کولے سیدن ام نشم جدا کولے دا مرد بستر کو کستر کیا چو ما او دا اعلان کوم چی شہزاد گئی زمانہ ستا مینہ دا ستا نو بیا لیکس کا ورد دو آیا شہزادگی یا خدای پاکا دا زده با کم از میخ که واچه اولم یا خواتا مینه دا او بل خواتا دا یا پلار ارمان سمار منو خاو سر خاو کر شہزادہ ما کو تا سر مکی مینا کولا او سم تا سر مینا کو خدا مور پلا ارمان ما هم دا یو پلا ارمان نو پر کولا دا بارا خپل مینا کو دا ولا نو تو ما لا کو رس بدل
مونږ دا سره مینه کړې وه. بیا دې تاسو ته هغه مینې کسمې چې ما دې ځینې چېرته لرې پوځه خو ما هم دا بهدار سره واده کړې ده کوم چې د خپل زوی نه زیات ما سره مینه کوي او اوس زه د خپل ورور د خوشحالو دپاره هرې قربانۍ ته تیار یم. دا خو نه مینه ده او دې مینې دپاره خو ما خپل کور هم پرېښودی و. دا سنوی خبر نه شاهزادګۍ د مینې په لار کې کله